Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Program Mashriq lead ke tausa har kale. Katunko Pakistan ke obya pa khabar pakhtunkhwa ki yoshmir NGOs yani sumrahum da samaji karkunan diya sumra samaji khalak di agai da NGOs lande ya da gase mukhtalif platform lande da insani hukuk bande karuna kai da insani hukuk behtari de para khwa ka aga da sarudi khwa ka aga da mashumanu di ya da zananu di aw ya da transgender di padaghi awali sar yoshmir موڑی تنظیمونه کار کوي بیا پاغه تنظیمونه کې هم زمونږ د معاشري خلک هم زمونږ خلک په دغه تنظیمونه کې کار کوي او اغه هم شکایت کوي چې څومره هم انساني حقوقو تنظیمونه دي اغه پخپله د انساني حقوقو وایلیشنز کوي او بیا الته کې اغه ته هم پوره پوره حق نه ملاويږي چې څومره الته کې کارکونان دي یا څومره خلک هم پاغه کې دي ننی پروګرام لومبي او دویم برخه کې به مونږ په دغه حواله سره خبرې کوو چې آیا دغه تنظیمونه چې کوم د انساني حقوقو د لپاره کار کوي د ټول نه سیوا د انساني حقوقو نه خبر وي د ټول نه سیوا د ماشومانو یا د ورکرانو د حقوقو نه خبر وي نو بیا دغه وایلیشن ولې کوي د سره بیا ظلم ولې کوي سو وجوهات تی او آیا دا زمونږ د ټولو د معاشري د او مسله دا کنه صدا سے سوچ تی او دا سے سوچ د خلکو په ذهن کې د چا غي په وجبان نه صرف بګاړ پیدا کیږي بلکې د اغه ادارو کې چې څوک کار کوي نو د غي خلاف بیا आवाज هم نشي پورته کوله خیبر پختونخوا کې یا په وفاقي سطح باندې صوبایي او وفاقي متصب هم موجود دي خیبر پختونخوا کې هم موجود دي یو شمیر شکایت د تعلیمي ادارو نه یا د صحت ادارو نه یا یو شمیر داسې نور اداري دي تکاغه پبلک تی پرایویټ تی چوسم رحم دی دغه نه وخت وخت باندې شکایت درج کیږي راځي تنه خو آیا نن به ګورو چې دغه سیکټرز هم شکایت کیږي او کنه او کچر څوک شکایت کینو اغه بیا په دغه پرایویټ اداره کې یا په دین جیو کې پاتې کیږي کنه او خلک د خپل نوکرۍ لپاره چپ وی دغه سلسله په تر کومه پورې جاری وي او د دې خبرې حل څه دی آیا خیبر پختونخوا متصب چکم دی صوبای متصب اغه سره د دې لپاره څه قانون شته دی او کنه هم دغه سوشل ویلفیر ډپارټمنټ دغه سیکټر د لپاره څه کوي دغه سیکټر کې چې کوم خلک کار کوي دغه وایلیشنز کوي نو هغه د لپاره څه بچاو طریقې ورسره شته څه قانون ورسره شته دی او یا هغه تر اوسه پورې په دې اړه باندې څه ګام پورته کړی دی کنه اړمبیو دوه موضوعاتو کې بنن په دغه ټولو سوالاتو جوابولو معلومولو کوشش وکوم دا شان ننی پروګرام دریمه برخه کې به مونږه په دې حواله سره خبرې کوو چې پاکستان د اف ای ټی اف یعنی فینانشل اکشن ټاسک فورس چې کوم لیست ګری لیست دغه نه به کامیاب شي وته کې کنه یقینا چې ان شاء الله کامیاب بشیزه کچ د پاکستان لخوا څومره هم ګامونه تر اوسه پورې روان دي نو هغه مطمئن دي نړۍ هم چې کوم دی نو هغه اطمینان اظهار کړی دی سمو د وړاندې چې کوم اجلاس شوی په دغه حواله سره پاغې کې تقریبا وو ملکونو وو نو سیوا ملکونو چې کوم دی هغه کړی دی مرسته کړی دی وای چې دا ځل به پاکستان په حق کې ورکو ځکه چې پاکستان چې کوم د ترهګرۍ خلاف ګامونه پورته کړی دي او پاکستان چې کوم تر اوسه پورې نور فاینانشل څومره مسلې پاغې باندې پاکستان پیشترف کړی دی څومره ټاکس کې هم پاکستان ته او شونه لګیا د پاکستان په خپل کوششونه کوي اغه اجلاس کې وفاقي وزیر حماد اظهر پیښ او یو ځل بیا به اوس په دغه والی سره شپاره سمې فروری نه اجلاس شروع کیږي تقریبا تر شلمې پورې به دغه جاری وي په دې کې پاکستان هم یو ځل بیا خپل موقف ورکوي او د سره سره بعد پاکستان په حق لبانه ووټینګ هم کیږي مونږ ټول دواګیو چې دغه لیست نه پاکستان بار شي ځکه چې پاکستان کې څومره فاینانشل یا معاشي حالت تینو اغه به دغه لیست نه وته سره حل شي او بلکې که دغه خواستوم دی لیست کې پاتې شنو بیا امکان د پاکستان تبیا همدغه سه مستقبل کې معاشي مسایل ویل که څنګه چوستوم په دغه والی سره نن سرخار په خبر کې یو آگاهی سیمینار شوه دی پاغه سیمینار کې څه شوه دغه ګریلس څه شوه دی او څنګه بده دغه نوزو په دغه والی سره بده پروګرام دریمه برخه کې خبرې اترې کوم لومبي موضوع طرف ترازو چې کوم او په دغه ان جی اوس کې چې څومره هم غیر سرکاري ادارې دي پاغې کې چې څومره د انساني حقوقو د لپاره کار کوونکې ادارې دي هغه کې هم د انساني حقوقو وایلیشنز کیږي انساني حقوق ته نشي کتلې په دغه والی سره خبرې کوم موږ سره سره خلک د ټلیفون لاره موجودي خو سټوډیو کې هم موږ سره یو ملمنه موجود ده مهوش محب سماجی کارکون دا وکیل هم د هغه سره بنن پدې سره بنن پدې موضوع باندې خبرې کوو مهوش تاسو پروګرام کې راکلې وای څنګه تاسو زما خبره واورئ دي چې څومره اداري هم دي هيومن رائټس وایلیشنز یا دي هيومن رائټس لپاره کار کوي د انساني حقوقو لپاره کار کوي
اغه خپل وایلیشن کوي کنه کوي تاسو کوم د غیدارو سره ټچي سي ایکسپیرینس ته تاسو زما چې سمره ایکسپیرینس شوی دی نو موسلی چې سمره ادارې دی هیومن رائټس باندې کار کوي ټول نه زیات د هیومن رائټس وایلیشن چې کوم دی اوم دوی کوي دوی دلته چې سمره امپلویز کار کوي موسلی دا غوی دا سوچي چې یو خزا کله یو ان جی او کې جاب کوي اب اخنوی اچ سنگر ادن نشی ان جی او تدا غوی اومدا سوچتے چې دردا سي فاميلي نه تعلق ساتي چې دغه مخه د سره موږ هراسمنت کول شو او موسلی چې کوم خزی وی اغه د روزګار د پر راغلی وی یا خو غریب فاميلي نه تعلق ساتي یا دغه څه ضرورتونه یې چاغه ان جی او ته راغلی ډیر مجبورې نه یو خزه روزي او یو ان جی او کې کار کوي اغه چې کله راشه نورمبي اورینټیشن کې چې دوی ول ورکې نن سبا خدای یو چې لور اغلی د کما سیکشوال هراسمنت ات ورک پلیس اغه کې دا دي چې تاسو به کوډ اف کنډکټ چکم دې اغه اورینټیشن به ورکوي خپل ټول امپلویز دا نو چې څنګه یو نوې خزا یا یو نوې امپلوی راشي دوی چې ول کله اورینټیشن ورکي نو دوی وته ټول نمک کې دا وای چې هراسمنت او فرندلی فلرټینګ کې چې کم دې نو دا ډیفرنس دی او دوی وته بار بار ود د پیسج اف ټایم دوی ته دا ویل کیږي چې کوتا سو چې کم دې دا سه خزه چې کله یو شکایت لګي یو هراسمنت ایشو راولي نو هغه چې کم دې عزت خراب شي سباله وسره سو کواده نه کوي او دا خو فرندلی انوایرنمنت ته دل تم خبره کولی شو ټول چې کم دې دل تم کولیګز یو نو فرندلی فلرټینګ از الاوډ بټ هراسمنت از ناٹ الاوډ نو دا کوم خبره شو چې فرندلی فلرټینګ از الاوډ بیا چې کوم خزه د دې نفي کوي او هغه دې فیور کنه وی چې هغه سره هراسمنت شي یا دا فرندلی فلرټینګ فیور کنه وی یو کارکن یا یو کارکن سماجی کارکن هغه چرته په سوشل سیکٹر کې لګی کار کوي یو ان جی او سره لګی کار کوي هغه په ماشومان یا انساني حقوق باندې نن سبا خو خاص طور زنانه حقوق لپاره هر څو چې کوم دی په میدان کې راوتی دي ښه خبره ده چې راوتی دي خو بل طرف ته بیا که هغه زنانه چرته چټي غواړي یا چرته سنور سم مسله وي ورته هغه ته بیا نه چټي ملاويږي یا سنور کدا سي دغه ریلیټډ مسایل وي چې کوم حقوق باندې کار کوي چې کوم حقوق هغه د زنانو لپاره غواړي هغه حقوق ورته نه ملاويږي بالکل لغوی ته نه ملاوی کی موسٹلی چکم نے میٹرنٹی لیو کی ایشوز جوڑی گی یا صدا سے نور کداغے سے لیوز پکار بھی نو اما خبر ہے لائک کدا پروموشن دے کد دے نور سا اپورچونیٹیز ہی اغا خزا چکم اغوی تا یو فیورز چکم دا اغوی اغا باس اغوی دا واڑی اغاغی تا نور کئی اغا خزا ہمیشہ چکم دا نو اغا شات پاتی کی گی اغا تا ہیس موقع نہ ملاوی گی اور تاسو چی سنگ اوویل نو چھوٹی سا چی اس فائدہ اغا تا نشتا اغا تا اس اپرچونٹی نہ ملاوی گی نو بیا یو کس سو کی چې دلته په پیښور کې دی یا په پاکستان کې دی خیبر پختونخوا چېرته بل ان جی او کې لګیا دی کار کوي غیر سرکاري ادارې کې کار کوي نو کټیک شو سرکاري ادارو کې خیبر پختونخوا اومبرس پرسن موجود دلته کې خپل شکایت درج کی لکه څنګه چې تعلیمي ادارو نه یا نور ادارو نه راځي دلته شکایت کوي خو کچرې د پرایویټ سیکټر نه څوک ځي خپل شکایت کوي نو بیا خو دغه نوکری خطره کې شي بالکل نوکری خطره کې شو انکوائری کمیټیز چې کوم دي هر یو ایون ان جی اوز کې هم جوړ شوی دي خدا سے تچ انکوائری کمیٹی کو یو این جی او جوڑا دا او یو باس ہیراسمنٹ کئی یو خود سرا نو تاسو تسل لگی چی اغا باس خلاف بدویس ایکشن اخلی بالکل دا خلاف ایکشن نشی اغشتے لکے دے اغا انکوائری کمیٹی سے زیاد نہ زیاد دو کی چی کال بورتو کی چی تا مان دے او پرچا کٹ شوی دا راشا صدی کڑی دی خدا دا چی خزو تا یو بل دا غشتا چی دوی ڈائریکٹ ام اومبرس پرسن سر اخپل اپلیکیشن فائل کولی شی خو ساسو خبر ہے بالکل ٹک تا چی اغا با دا اخپل جواب نا چی کم دنو اب جواب بپریک دی بی اغی با دا جواب نو باسی صحیح قانونی سلار شته بیا چا سره بالکل اومبرس پرسن سره دوی د خپل شکایت درج کی چې اومبرس پرسن سره دوی خپل شکایت درج کونی شي درج کوله کنه نوکری بیا خطر کی نوکری ګوره خطر کی خو کې دی نشي اغه باس چې کوم د اغه ان جی او باندې دی شي دی باندې اومبرس پرسن چې کوم دا غي سره د های کورټ جج پارس دی چې اغه پاور زغه چې کوم دی ایکسرسایز کی نو دا غي ان جی او باندې دی شي دا غي چې کوم باس ته اغه لر کی دی شي سی چې کوم دی غته سوري موف کولی شي تر اوسه پورې سدان شي وی موسلی خزه چې کم دنو اغا درج کوي خونه شکایت ما سره یو درې کیسز راغلي دي اغه کوم دا بچ باغی باندې بیا جرګي او شوې ډیر خلک ورپسې رالل چې ته دا کې اوстаў بدنامي او شي نو ته شاته یو جنې وا چې کم ماته دوه درې ځلې کانټاکټ وکړو نو شي واز ان کنټینیوس کانټاکټ وذ می اغه ماته هر میاش په فونونه کول نو ما ورته تاسو کول غواړې کو نه کول غواړې نو اغه وی چې مال دوی دمکیا نه راکې نو چې مال دمکیا نه راکې زه شاته شم بیا چې ماته پرابلمز جوړ کی ایو هوستل کې اوسېدا صحیح اخو گورنمنٹ امپلائی وا اچ وکم ہاسٹل تتلا اگے بیگز بیل تنو وستل اگے تے بده ہاسٹل نزا
اغه غریب خپل جاب اغه نه پرې خو ده مې وشتا سو موږ سره موجود یی خو ټلیفون لاره موږ سره میمونه اختر موجود ده غیم سوشل سیکٹر کې او پنجیوس کې دغه سی غیر یوشمیر تنظیمونو ادارو کې کار کړی دی ای سره خبره اترې کو غی ته هم سمسایل په ماضی کې پېښې او چې سمسایل په غیا والی سره ته خبره کوم میمونه اختر تاسو ته پروگرام کې هرکلی وای جی تھینک یو سو مچ سلمان میمونہ تاسو هم یوشمیر غیر سرکاری ادارو کې کار کړی دی الته د هیومن رائټس وایلیشن کیږي کنه تاسو پرسنل سے ایکسپیرینس هو کوم چرته مو ادارو کې کار کړی دی الته کې د هیومن رائټس وایلیشنز کیږي بالکل ولی نه کیږي او زمال لیست ډې وګتینو لک ټایم مال راکوي جی جی زه به سٹارټ دلته اخلم چې فار ایگزامپل جب آپ سوشل سیکٹر کی بات کرتے ہیں تو اوور آل صرف این جی او کی بات نہیں کرتے بینکس بھی ہو گئے اور سوشل سیکٹر میں سب کچھ آتا ہے پرائیویٹ جتنی بھی جابس ہیں فرسٹ آف آل جو ہیراسمنٹ ایک بندے کے ساتھ ہوتی ہے فیمیل ہو یا میل ہو اور اسپیشلی اگر فیمیل ہو تو ان کو کانٹریکٹ نہیں دیا جاتا فیمیلس کو اور جب کانٹریکٹ اگر بہت کہنے پہ بھی امپلائی خود انسسٹ کر رہا ہوتا ہے کہ آپ لوگ مجھے کانٹریکٹ دے دیں اور مجھے پتہ چل جائے کہ میری جے ڈیز کیا ہیں تو اس میں جے ڈیز آپ کی بالکل بھی کلیئر نہیں ہوتی آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا اور وہ جان بوجھ کے چھپائی جاتی ہیں کہ آپ اپنے سینئرس کا کام بھی کریں تاکہ آپ کو پتہ نہ ہو اور آپ ان کو یہ نہ کہیں کہ بھئی یہ تو میری جے ڈیز میں ہے ہی نہیں ایکسٹرا ورک وہ آپ سے کروانا چاہ رہے ہوتے ہیں اس کے بعد فیمیلس کو جب بھی ہائر کیا جاتا ہے تو مردوں سے اس کو کم سیلری کے اوپر لیا جاتا ہے مطلب مرد امپلائی کی کم ہوگی اسی پوزیشن پہ مرد امپلائی کی زیادہ ہوگی اور فیمیل کی جو ہے وہ کم سیلری ہوگی یہ بات تو نہیں ہے کہیں کہیں بہت سی جگہ پہ تو فیمیل کی سیلری زیادہ ہوتی ہے دیکھیں اس طرح کے کیسز ہر جگہ پہ موجود ہیں اگر آپ انٹرنیشنل اداروں کی بات کریں گے تو ڈیفینیٹلی ان کا ایک کرائیٹیریا ہوتا ہے ان کا ایک اسٹینڈرڈ ہے وہ اس کو اپنے اسٹینڈرڈس کو وہ فالو کرتے ہیں لیکن آپ اگر لوکل آرگنائزیشنس کی بات کریں یا آپ پرائیویٹ سیکٹر میں کسی چھوٹے آفیسز کی بات کریں تو وہاں پہ نارملی یہی پریکٹس ہو رہی ہے اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو جونیئرس کی ایک تو مطلب ان کو ڈیمورلائز بہت کیا جاتا ہے جب آپ کسی آفس میں چلے جائیں تو آلریڈی ایک پالیٹکس چل رہی ہوتی ہے اور آپ کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا جو ہے وہ کمپٹیٹر آ گیا ہے تو آپ کو جو ہے وہ ویلکم نہیں کیا جاتا انٹرنلی تو آپ کے خلاف جو ہے لابنگ بھی کی جاتی ہے اور آپ کو مطلب نکالنے کی کوششیں بھی اسٹارٹ میں تو بہت کی جاتی ہیں کیونکہ وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ اسپیشلی آپ کا مینیجر سمجھ رہا ہوتا ہے کہ اگر یہ کمپیٹنٹ بندہ آ گیا تو اس کی جاب کو تو سیدھا سیدھا تھریٹ ہے وہ تو آپ تو اس کو ریپلیس کر لیں گے تھوڑے ٹائم میں کیونکہ پرائیویٹ سیکٹر میں آپ کو پتا ہوگا جب تک آپ خود کو پروف کر سکتے ہیں آپ سروائیو کریں گے جس دن آپ نے خود کو پروف نہ کیا اس دن آپ کی جاب ختم اور ایک اور چیز اس میں جو بہت پریکٹس کی جاتی ہے کہ آپ کے سینئرز 11 بجے آئیں 12 بجے آئیں ان کی کوئی بھی ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے لیکن آپ کو 9 بجے آفس میں ہونا چاہیے اور اگر آپ 9 بجے نہیں ہوں گے تو پھر آپ کو ایکسپلینیشن کی کالز بھی آئیں گی اور ایکسپلینیشن کی آپ کو ای میلز بھی آئیں گی اور آپ کے ہیڈس جو میں سمجھتی ہوں کہ کمیونیکیشن گیپ نہیں ہونا چاہیے آپ کے سی ای او یا آپ کے ہیڈس کے اور جونیئرس کے درمیان میں مینیجرس تو ایک برج ہوتے ہیں تو وہ آگے جو کنوے کر رہے ہوتے ہیں تو اسی طریقے سے پھر آپ لوگوں پہ ریئیکشن جو ہے وہ باؤنس بیک ہوتا جا رہا ہوتا ہے تو وہ کمیونیکیشن گیپ جو ہے ایٹ دا اینڈ جونیئرس کو ہی افیکٹ کرتا ہے اپنے مینیجرس کو مطلب مینیجر کو جب ہٹایا جائے گا تو وہ کافی ہائی لیول کا رسک ہوگا ان کے لیے کیونکہ ایک مینیجر ایٹ اے ٹائم 2-3 پروجیکٹس کو دیکھ رہا ہوتا ہے جونیئر تو کسی ایک یعنی مختلف طریقوں سے لوگوں کو ہراسا کیا جاتا ہے خواہ وہ خواتین ہو یا مرد ہو ان کو ڈیمورلائز کیا جاتا ہے ان کو یہ چیز بتائی جاتی ہے کہ آپ تو بالکل کسی کام کے نہیں ہیں ہم نے آپ کے اوپر بہت بڑا احسان کیا ہے کہ ہم نے آپ کو نوکری دے دی ہے اور ہم آپ کو جو ہے وہ تنخواہ دے رہے ہیں تو یہ اور ایک بڑی بات جو یہ ہے کہ جن اداروں میں سیکیورٹی کے نام کے اوپر پہلی سیلری کیپچر کی جاتی ہے تو ایٹ دا اینڈ جب بھی آپ جاب آپ کو چھوڑنے پہ مجبور کیا جاتا ہے یا آپ جاب سے ہٹ رہے ہوتے ہیں تو وہ آپ کی سیکیورٹی کسی نہ کسی طریقے سے کیپچر کر دی جاتی ہے آپ کی کوئی پرانی چھٹیاں نکال کے کہ کیوں آپ نے تو چھٹیاں کی تھی آپ ٹائم سے پہلے گئے تھے تو اس طریقے سے وہ کہیں نہ کہیں اس چیز کو ایڈجسٹ کر دیتے ہیں جس پہ آئی تھنک کہ امپلائی کا حق ہوتا ہے کہ اس کی ایک پوری سیلری آپ نے روکی ہوتی ہے اور موسٹ امپورٹنٹ تھنگ کہ اسپیشلی فیمیلز یا میل کو بھی آئی تھنک شاید یہ ہوتا ہو کہ آپ پہ اتنا ایکسٹرا برڈن ڈالا جاتا ہے کہ آپ جب گھر میں بھی آ جاتے ہیں تو آپ آفس کا کام کر رہے ہوتے ہیں لیکن آپ کو اس وقت کے لیے پے نہیں کیا جاتا آپ اپنا وقت دے رہے ہوتے ہیں اینڈ ٹائم از منی
تو اس چیز کو بالکل نگلیکٹ کیا جاتا ہے. ممونہ جو انسانی حقوق پہ جو تنظیمیں کام کرتی ہے وہ بھی اسی طرح یہی کام کرتا ہے کہ انسانی حقوق کی خود وائلیشن. بالکل, وہاں پہ ایک کامن پریکٹس یہ ہو رہی ہوتی ہے کہ آپ کبھی این جی او کو جوائن کریں تو ان کو لگتا ہے کہ آپ نے ایک امپلائی کو نہیں لیا, آپ نے ایک سوشل ورکر کو ہائر کیا ہے. ایک امپلائی کے کام میں ایک سوشل ورکر یا ایک ایکٹیوسٹ کے کام میں بہت فرق ہوتا ہے. ایکٹیوسٹ انسان بائی چوائس بنتا ہے, اور امپلائی جو ہے وہ مطلب نارملی بھی آفیسز میں ایز اے امپلائی لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں, لیکن جب آپ این جی او کو جوائن کرتے ہیں تو ان کو لگتا ہے کہ یہ ایک ایکٹیوسٹ ہے اور جس طرح کے میں کام کر رہی ہوں تو اس طرح کے اس کو بھی کرنے چاہیے. تو پھر وہ آپ کی نہ اتوار کی چھٹی ہوگی, نہ آپ کی ہفتے کی چھٹی ہوگی, اور نہ آپ کا رات کی جو چھٹی کا ٹائم ہوتا ہے نہ آپ اس کو انجوائے کر سکتی ہیں. آپ 24 hours جو ہے, میرے ایک کانٹریکٹ میں یہ بھی لکھا ہوا تھا ایک جگہ پہ میں جاب کرتی کہ آپ 24 hours جو ہیں آن ڈیوٹی ہوں گے. تو میں کسی پولیس میں تو بھرتی نہیں ہوئی تھی, میں ایک این جی او کے ساتھ تھی جو مجھے 5 to 9 to 5 کی پے کر رہی تھی. تو آپ مجھے کس طریقے سے 24 hours باؤنڈ کر سکتے ہیں؟ تو اس طریقے کے مسائل آتے رہتے ہیں. میمونہ, خیبر پختونخوا میں صوبائی متصب بھی موجود ہے, کوئی اگر چاہے تو وہاں پہ اپنی شکایت درج کر سکتے ہیں. آپ نے کبھی اس طرف سوچا ہے کہ میرے ساتھ اس طرح میرے حقوق کی پامالی کی جا رہی ہے اور میں بھی اپنی شکایت جو ہے وہ درج کرا سکتی ہوں؟ دیکھیں, قومی متصب کا آفس تو ابھی آیا ہے اور لوگوں کو ایک چیز کو پریکٹس کرنے میں ٹائم لگے گا. مطلب کچھ مجھے تو اویئرنیس ہے یا میں اپنے رائٹس کو, کوئی سماجی کارکن اگر کسی ادارے کے ساتھ کام کرتے ہیں تو وہ اپنی شکایت درج کرا سکتے ہیں؟ وہ کبھی بھی نہیں کروائے گا. کیوں؟ ڈیو ٹو سم پریشرز, ڈیو ٹو لائک لوگ اس کو سمجھیں گے کہ یہ آئی ڈونٹ نو, لیکن وہ کبھی بھی نہیں کروائے گا. یعنی اس کی جو پھر وہی مسئلہ ایم ایچ وغیرہ ان سارے یہ ساری باتیں آ جاتی ہیں بیچ میں, ایک دوسرے کے کانٹیکٹس پہ چل رہے ہوتے ہیں. اگر میرا ایک ابھی زینت کا جو کیس ہوا تھا, زینت کے ساتھ جو ہراسمنٹ ہوئی تھی اور ایک آرگنائزیشن نے اس کے ساتھ کیا تھا, تو بہت ساری میں نے خود سنا ہے ایسی میٹنگز میں کہ ہم کیوں اس طرح کی بندی کو ہائر کریں گے کہ لائک کل کو ہمارا امیج بھی, مطلب وہ ڈر جاتے ہیں کہ اچھا یہ اس نے وہاں پہ یہ ایشو کیا ہے, یہ نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ اس کے ساتھ یہ ایشو ہوا ہے. وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ لائک اس نے کوئی مسئلہ کیا ہے تو اب ہم کیوں اس کو ہائر کریں. صحیح, بہت شکریہ میمونہ اختر وقت دینے کا. میں وری عمر خبر ہے چکو منگڑے اس کس کو نو تا خبر حل سے دینو کم خواہ طرف تو اس چو سوک انسانی حقوق دے پارا کر کے یغی ویلیشنز کئی نو اغی بو سوک پوئی سوک حکومت پور ترازی عدالت پر ازی میڈیا پر ازی سوک پ پوئی دے اخر گور تو دے دا پارا خطور نہ ضروری خبر ادا دا چیو دو خز دے دا پارا آواز اچت کی او دا سی او دو کسان یو ایگزامپل سیٹ شی زمو دا پارا چیو دو درے کسان تا پنشمنٹ ملو شی نو ڈیفینیٹلی نور کسان چکم دی اغیب بیا دا حرکت نہ کئی نو چمو خپل آواز اچتول نہ غواڑو خپل امیج دا پارا خپل جاب دا پارا منگا ہم کھونا نہیں چاہتے اپنے جاب کو. تو اگر ہم ان سب فیکٹرز کو دیکھ رہے ہیں تو تاس تسلی گی چی بیا با نور خز خوب مغا شانتے ہراسمنٹ بم ورسر کی گی تاسو بل آرگنائزیشن تسے التبم دسر ہراسمنٹ کی گی نو سوک نہ سوک خوب دے دا پارا آواز اچتائی نہ نو چو سوک دا نور خلق دے پارا آواز اچتائی فار ایگزامپل زنانو دے پارا ڈیر خلق لگیا دی اگئی ایچ مونگ دا زنانو حقوق دے پارا کو اگئی کلو تزی اگئی ورکشاپ کی اگئی عرص کی بیا خبر زن دے پارا آواز نہیں پورتا کولے عمدہ خبر دا کنا چ نور ل ٹریننگز ور کیو دا زان دا پارا آواز نو چتئی اگوی ام دی یارینا چ سبال بعد مون دا جاب لاڑشی زکه چې دا غوی د پاره یو کور شته دی هغه بچی دی کور دی چې هغه باغوی سنبالي هغه د پاره روزي روټي پیدا کول دی اوم دی وجه نو هغه چې کم دینو دان کوي او تورو نه ذات امپورټنت خبر دادا چې د فاملی ایمیج خرابېدل خپل حیا خپل عزت په خپل لاس کی نو هغه چې زمونږ بدا یو بیډ ایمیج لار شي سوسایټي تا نو هغه دان غواړي او چې څنګه میمون او ویل چې بل یو ارګنایزیشن چې کم دی به کلم داسي جنې نه هایر کول غواړي داسي یو امپلوی به هایر کول نه غواړي چې هغه مخ کې نه داسي هیستوري پاتې شوی هغه به مېری کی کوم داسي کس هایر کو نو سبال دا مونږ باندې شکایت کول شي نو آی تھنک دیر از ا نیو ٹو سیٹ ان ایگزامپل چې څوک روزي نو هغه خو بیا وایلیشن زم نه کوي کنه زم په خیال باندې چې ترته کیس جوړ شي بالکل پکار خونه د چوشي صحیح ډیر مهرباني تاسو مونږ سره موجود دي پروگرام کې پروډوسر سه بوي چې وړې شاندمې وښمه دي د مې نه پس رازوم دغه موضوع به مخ وړاندې نه پس پوس صوبای حکومت سره کوشش کوو چې سماجی سوشل ویلفیئر ډپارټمنټ سره دې سره خبرې اترې وکړو پروگرام کې والو په خاص توګه باندې صوبای متصب چا تر اوسه پورې غي په دې حق لوانی سره کړی دي پروگرام کې وړې شاندمې اخلو کو
پروگرام کې اوزل بیا هر کله انساني حقوق په حواله سره خبرې کوو چې آیا کوم کوم ځایونو کې انساني حقوق وایلیشنز کی چې کوم هغه ادارې دي چې انساني حقوق باندې کار کوي تاسو خبرې واورئ دي چې کوم خلکو په دغه ادارو کې کار کړی دی او هغه لګیا دي د هغوی وایلیشنز هم کیږي هغه سره هم زیاتې چې کوم دی شوي دي هم په دغه حوالې سره پروګرام مخ په وړاندې بوزو خو د ټلیفون نارې موږ سره دغه موجود ده رخشنده ناز د خیبر پختونخوا کی پی اومبرس پرسن ده رخشنده ناز صاحب آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں شکریہ بہت یہ بتائیں کہ دوسرے سیکٹر سے تو آتے رہتے ہیں شکایات آپ کے ہاں درج ہوتے رہتے ہیں آپ ایکشنز بھی لیتے ہیں مختلف کمیٹیاں بھی بنی ہیں لیکن جو انسانی حقوق پر کام کرتے ہیں جو ادارے وہاں سے بھی کوئی شکایات آپ کو آپ کی طرف آتے ہیں کہ نہیں بالکل آتی ہے دیکھیں یہ جو انسانی حقوق کے جو اس وقت ادارے ہیں ان کی مختلف کیٹیگریز ہیں یہاں پہ وہ ادارے بھی ہیں جو کہ پیورلی رائٹ بیسڈ آرگنائزیشنز ہیں ایسی آرگنائزیشنز بھی ہیں جو ڈیولپمنٹ پروجیکٹ پہ کریے تو بالکل ان اداروں سے بھی آتے ہیں اور خاص طور پہ کیونکہ جب سے پہلے تو ہمارے پاس جو اپنا سیٹ اپ تھا اب ہم نے اومبرس پرسن کی آفس کی جو لوگوں تک جو رسائی کی ہے وہ سٹیزن پورٹل کے ذریعے بھی ہے تو ہمیں دو رپورٹ سٹیزن پورٹل سے بھی ریسیو ہوئی ہیں اچھا یہ بتائیں ان کے لیے کوئی ڈبل سزا نہیں ہے کیونکہ وہ تو خود خواتین کے لیے حقوق حاصل کرنا چاہتے ہیں یا بچوں کے لیے یا انسانوں کے لیے تو وہ خود ہی وائلیٹ کرتے ہیں ان رول کو حالانکہ وہ جانتے ہیں دیکھیں یہ جو ہیومن رائٹ کا جو پورا کنسیپٹ ہے نا یہ بڑا کمپلیکس ہے وہ کمپلیکس اس سینس میں یہ کوئی مشکل نہیں ہے ہیومن رائٹ کسی کے انشور کرنا بالکل میرے نزدیک مشکل نہیں ہے لیکن ہمارے کیونکہ ارد گرد کی چیزیں ایسی ہیں یہ مشکل بنا دی جاتی ہیں اور میں سمجھتی ہوں کہ پچھلی دو دہائیوں میں جو ایک مشروم گروتھ ہوئی ہے آرگنائزیشنز کی اس کی وجہ سے میں نہیں سمجھتی کہ بہت سارے جو ادارے ہیں جو کلیم کرتے ہیں کہ وہ ہیومن رائٹ کے اوپر کام کر رہے ہیں ان کو ہیومن رائٹ کا جو بیسک کنسیپٹ ہے اس کی بھی ان کو کلیئرٹی ہو تو یہ وجہ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ وہ ادارے جنہوں نے اپنا ایک وقت دیا ہے اور ایک اپنا ٹائم دیا ہے ایک ڈیووشن سے کام کیا ہے مجھے لگتا ہے کہ ان اداروں کو اور پھر یہ جو مشروم گروتھ میں جو ادارے آئے ہیں ان کو ہمیں سیپریٹ کرنا ہوگا صحیح رخشندہ ناز میڈم ابھی تک خیبر پختونخوا میں کہ کوئی ایسی این جی او یا غیر سرکاری تنظیم ہے جہاں سے شکایات موصول ہوئی ہے اپنے بڑوں کی طرف اپنے افسروں کے خلاف دیکھیے ایک تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہمارا بھی ایک کوڈ ہے جب تک کیس ان پروسیس ہے ان دونوں پارٹی میں سے کوئی میڈیا میں نہ چلا جائے اومبرس پرسن کی کا جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے جو ادارے آپ کے پاس یا انڈیویجول آپ کے پاس آتے ہیں خاص طور پہ ہمارے پاس تو انڈیویجول ہی آتے ہیں آپ ان کا نام ڈسکلوز نہیں کر سکتے جی تو اس لیے میں اس سے آپ کو مطلب میں اپنا کوڈ آف کنڈکٹ فالو کروں گی لیکن ہمارے پاس کیسز ہیں صحیح بہت شکریہ رخشندہ ناز پروگرام میں وقت دینے کا کتن کو خبر تاسو واور دی رخشندہ ناز لے گیا دسٹکونا خلی میوش ہم سر پروگرام کے موجود ہے میوش تاسو دار ہوئی چونکہ تاسو عدالت سرم کار کوئی انجو سرم لے گیا کار کوئی وائلیشن نم تاسو خبر پائیں خبر ہو خو یواز دا وائلیشن زیاد انسانی حقوق کو چکم پامالی دا یا غید وائلیشنز کی صرف افسران یا بڑا طبقہ نہ کئی لاندے ہم بیا دا سکا قوانین موجود دینو آگئی ترم فائدہ غلط دا سم چرتا سے کیسز کی بالکل جی ماں سدا سے اوکے سرا غلط چے یو فیمیل وا کلاس فور فیمیل وا اغه خپل چې کوم د اغه ارګنایزیشن هډو اغه باندې کیس کړو او اغه سره نور داسې دغه چې کوم او د اغه ارګنایزیشن چې کوم مینجمنت او سینئر مینجمنت او اغه اغه سره انوالو ان کا صرف مقصد یہ تھا کہ اس کو کس طریقے سے ہم نکال دیں اس ارگنائزیشن کو تو اس کے لیے انہوں نے یہ پلان کیا کہ ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ اس کے اوپر سیکشل ہیراسمنٹ کا کیس ڈال دیتے ہیں ہیراسمنٹ کیس بنے گا تو یہ کیونکہ اس کی پینلٹیز میں ہی آ جاتا ہے کہ اس کو آپ ڈسمس کر دو یا کمپلسری ریٹائرمنٹ ہو جائے اس بندی کی تو ان کا بیسک مقصد یہ تھا کہ ہم لوگ اس کے اوپر ہیراسمنٹ کیس ڈال کے اس کی کمپلسری ریٹائرمنٹ ہو جائے گی یا وہ جاب سے ڈسمس ہو جائے گا تو وہ ان کے اوپر یہ کیس کرنا چاہ رہی تھیں
تو اس قسم کی جب کیسز آتے ہیں اور انکوائری کمیٹی میں بھی بندے آپ کے ہوں اور وہاں پہ بھی آپ نے اپروچ چلا لی ہو اور وہاں پہ ایویڈنس ریکارڈ کرنے کے بعد بھی سارا ایویڈنس اس جو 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 فالز ایلیگیشنز لگا رہے ہیں اس بندے کے فیور میں جا رہے ہیں, تو پھر آپ کیا کرو گے؟ اس میں آپ کیا کر سکتے ہو جو فالز ایلیگیشن لگانے والا ہے؟ وہ اپیل کر سکتے ہیں جا کے امبرس پرسن کے آفس میں. صحیح. وہ کیا کر سکتی ہیں؟ وہ کمیشن لگا سکتی ہیں, ایشو کر سکتی ہیں, اور وہاں سے ان کو جب پراپر ایویڈنس وہ ریکارڈ کر لیں گی اس کے بعد ان کو پتہ چل, اگر وہ فالز ایلیگیشنز ہیں تو وہ ان کے اوپر الٹی ہو سکتی ہیں. صحیح دا خو قانون موجود دے تاسو بمونگ سر پروگرام کے موجود دی زینت بی بی مونگ سر دا ٹیلی فون لانے موجود دا غی من جو اس کے کار کڑو او پس وائلیشن مانے غی ہم چکم دے انو بی آویس تر شو آغس خبر واپا غی والی سر اور سر خبری کو زینت تاسو تا پروگرام کے ارکلے وائیو دیر مننا دار تو جی چی انن مونگ ہم پدی بانے خبر کو چی سمرا ہم دے انسانی حقوق اداری دی یا غیر سرکاری تنظیموں دی نو غی ہم وائلیشن کئی تاسو ام یو ادارہ کی کار کولو سچل شوی او پس طریقہ بانے تاسو ویستلے شوی خجی ایٹو لکیڑم بے خوب صدا لکریکشن کل غوڑا ما چیزا ویستلے شوی نو ما ریزائن کڑیو او دا اغی وجوہات داو چی زما ما شومو دا سکس منتھ اولڈ ایٹ دیٹ ٹائم کنا نا دا دا ویمن رائٹس بانے کار کولو والا انجیو چی دا زنانو دا حقوق لپارا کم کار کئی جی پکم پروجیکٹ کیو ما نا آغا پروجیکٹ ہم دا زنانو دا حقوق لپارا ہو نما چکل پکم روز بانے دا دا پارا مورق لما دا انٹرویو دا پارا پاگر روز ہم مازن سرخ پل ماشوم بوت لیو خو آغا چی دا اگی پر ریسپشن بانے کینولو اگی نا پس تا چکل ما آفیس جائن کو ما بزن سر ماشوم بوت لو ما تا دا سی سر تس بد نا لگی دا یا ما تا دا سی آٹ خبر نا لگی دا ولی چی ظاہر خبر دا چی زنانا دا اغي ابو وادم کئ دغه به بچیم وی نو ما وزن سره خپل ماشوم بوتلو نو هفته بعد تقریبا نزه چې د ایڈمنستریشن را وخته ما چې تاسو سره مونږ یو میټینګ کول غواړو تاسو ماشوم څه مسله ده هغه خبره کول غواړو ما وی چې څه مسله کې راشي ما ماشوم خو لکه داسې خاص هغه شان تنګول ولا تنګول کول ولا ماشوم نو بالکل کام کول غونته کې نه جړه زیاته نه تنګول بس ټول ورځ تقریبا به ودو کنه ورکی ماشومان اسې هم زیات سره ودی دی دا خو نشي کېدای چې ماشوم ودی کنه ته ګنټه تاسو کار کوي سوال نه پیدا کی چاته گھنٹے سے مسئلہ خوب ہوا پرابلم گھنٹے نہ خوب میں بہرحال بہرحال کہ جنرل لوں گا کہ جنرل لوں گا خبروں کی جنرل لوں گا خبروں کو تو کی اتل سنوال شل گھنٹے معصوم خوب گئی ٹھیک ہے نہ تر سے رہی بھی زیادہ ٹائم معصوم اد کی گی اگے کی خیر بھی ادا ہوا چھ سٹارٹ کے خوب ما گئی تو جب میڈ وغیرہ ہر کو ما میڈ کا تلا ہم پتہ دوران کی اگے ہوئی چنا منگ تا سر معصوم الاو کو لینے شو تا سو چھ دے معصوم د پارا س بندوبستو کری تا سو دے پکور کے پریک دے دا ہو جنرل مسئلہ کنا تا سو اسم چوا بہرحال بیا اغه د پسته کومګه وګورو نو سدا سه نور وایلیشنز کیږي مختلف قسمه اولی اغه خلکو سره بیا کیږي چې سو کار کوي یا په دغه ادارو کې وي اغه د هیومن رائټس نم خبري اغه د انساني حقوقو نم پوره پوره خبر وي نو اغه خلاف بیا ولې داسې اکشنز غستل کیږي د چا خلاف اکشن ترسره یعنی مثال کې تور پر تاسو یو اداري سرکار کوي تاسو ته یو دا مسله شو چې را معصوم دي دا نه ولی په دی وجه باندې تاسو ایکسپلینیشن کال کو دا څه مختلف نور وجوهات په بنیاد باندې سنا څه کمزوري د انسان ائیډنټیفای شو په غي بنیاد باندې بیا د ادارو نه وستل کیږي دیره جی یو خټو لګلو یا خبره چې زمونږ معاشره هغه عمره مهذب نه ده مونږ شاید کار یو څه کوو او فاندینګ دبل څه لپاره اخلو د ادارو کې نارملی په زما هم چې کوم ایشو هغه هم دغه چې په دغه اداره کې زیاتر ناری نو او میټینګ کې هم چې ده هم ناری نو ماته دا د کول چې نه جی لکه ماشوم مونږ د شو الاو کولې د افیس لوک ور سره خرابېږي ډی کیر درته نه شو پرووایډ کولې تاسو سره هم نه شو پرې خو دې اوس بهر ملکونو کې کومګه وګورو نه دی حواله سره قانون سازی موجود ده الته کې ادارې سپورټیو هم دي الته کې اوور اول هم خلک چې دی هغه کوآپریټیو دي زمونږ په ټوله نه کې مسله ده چې دلته کې لکه تر دې پورې چې په میټینګ کې دومره پورې ماته ویلې شو چې کچرته مونږ ته دا پته ولګي چې یو زنانا پرېګننسي ده یا بلکې دا زمونږ په پېښور کې ډیر زیات کیږي چې نارملی په ارګنایزیشنز کې چې کله یو زنانا پرېګننسي شي چې تا یا ماشوم شي نا هغه فایر کړی شي اوس د دې په بنیاد خو نه شي فایر کولای چې د دې پرېګننسي یا ماشومې دې بل څه باندې ورته جوړ کی نا هغه سره یو خو هغه د لونم ځان پټ کی خمزدار
سایت لائن کې شی اول هغه دغه چې دی سٹاف هم هغه فایر کې دی حواله سره لکه لوی خبر را ده چې زما ایشو هم چې کله راوچت شنو پړم بي ځل یو خدای چې ډیر زنانو سره داسې مسلې کیږي څوک چې د پرېګننسی په وجه فایر کیږي څوک د ماشومانو په وجه فایر کیږي خو چا خبر به نه شو کولی او نه به چا کوله پړم بي ځل چې کله دا هایلایټ شنو پدې کې بیا لوی خبر ادا وشوه چې نه صرف میډیا پدې کې ډیر اهم یو کردار خپل ادا کو او میډیا هم سیز هایلایټ کو نا هغه نه پسته دا و چې په خیبر پختونخوا اسمبلی کې دی حوالی سره قرارداد پیش شو او صرف قرارداد پیش نه شو بلکې هغه منظور هم شو نه هیله لرو چې په راتلونکو وختونو کې چې کومې نورې داسې زنانه دي هغه ته به یو سپورټیو ماحول ورکړی کیږي ولې چې یو زنانه ده که ما یو لس کاله خپل کریئر خپل فیلډ ته ورکړه یو لس کاله بعد ما څوک دې دوه راهې باندې ودرئ چې یا ته خپل بچی واخله یا ته خپل فیوچر کریئر والا نو زما دپاره خو دا ډېره ګرانه شوه تاسو خو به ټولې زنانه مونږ بیا چار دیوارې پورې محدود کوو لګیا یو لکه مونږ غواړو چې زنانه د مخکې راشي هغه دې په دې ټولنه کې د خپل چې کوم کمپیټنسي ده د هغې مطابق د هغې څه کردار ادا کړي تاسو راوچت شوئ تاسو کوشش وکړو لګیا وئ میډیا کې هم دا خبر راغله هایلایټ شوه خو در ته وایي چې څه زنانه په خپله هم چې هغه د زنانو حقوقو دپاره کار کوي د خپل ارګنایزیشن یا چې سره وایلیشنز کېږي د حقونو د هغوی حقونه نه ورکول کېږي نو هغوی په خپله مواز نه شي پورته کولی هغې وجه دا ده چې د هغې بیا معاشي قتل کېږي که زه اواز پورته کوم نو ما ته هم دا ویلی کېدل چې تا ته به بیا فیوچر کې څوک نوکري نه درکوي ته که تا ته به بیا خلک پرابلمټیک وایي دغه شان ما سره په اداره کې نورې زنانه وي خو زما سپورټ په اداره کې چا ونه کړو ولې چې هر انسان ته خپله نوکري عزیزه ده که یو انسان صرف د دې لپاره هغه هم بیا د خپلې نوکرۍ نه لاس وینځي چې هغه ما سپورټ کوي نو ما به څوک ولې سپورټ کوي نو دغه اړخونه دي چې زموږ معاشره کې که څوک داسې اواز پورته کوي یا څوک هغې په سپورټ کې ودرېږي نو ظاهره خبره ده چې هغې ته بیا په راتلونکي وختونو کې مسلې جوړېږي ډېره مهرباني زینت بیبي د وخت راکولو مهوش زنانه به څنګه پوهیو مونږه یا دغه خلک به څنګه پوهیو مونږه که چېرې د هغې وایلیشن کېږي داسې قوانین موجود دي هغې عدالت سره رجوع کولی شي هغې کې صوبایي متصب سره رجوع کولی شي څنګه به کېږي ګورې جی اویرنس پکار دی نن سبا خو چې څومره انکوائری کمیټیز دي د هغوی هم ټریننګز روان دي اور چې کوډ آف کنډکټ چې کوم دی د صوبایي متصب هغه هر یو ارګنایزیشن کې چې کوم دی چې تاسو داسې ځای کې به تاسو لګوئ جہاں سے ہر جگہ پہ وہ ویزیبل ہو چې یو کس څنګه انٹر شي هغه ارګنایزیشن ته چې ټول نه مخکې هغه ته کوڈ آف کنڈکٹ کار شي چې دلته زه ہراسمنٹ کوما یا داسې څه کار کوما چې یو امپلائی وي دا هغه ځای هغه ته زه څه تکلیف رسوم نو دا د کارونه ما سره کېدی شي پینلٹیز عملته مینشل کېږي او کوڈ آف کنڈکٹ د صوبائی متصب هغه هر ارګنایزیشن کو هغه این جی او دا کو پروونشل گورنمنٹ اداری دی فیڈرل گورنمنٹ اداری دی یونیورسٹیز دی نورس ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس دی ټولو کې بچ کم دی کوڈ آف کنڈکٹ دوی لګئی هغه سره بدوی ته یو اویرنس ملو شي او دا کم چې زموږ ورک پلیس ہراسمنٹ ایکٹ دی هغه اوم بدوی لګئی اوس ایون زموږ په کورٹس کې اوم چې کم دی صوبائی متصب هغوی ته نوٹیفیکیشن وکړو چې تاسو به اوم یو انکوائری کمیټی جوړوئ او ور سره به سره به زموږ دا کوڈ آف کنڈکٹ او دا جج کم ہراسمنٹ ایکٹ دی دا دواړه به داسې ځینو کې لګوي چې کم یو کس دلته انٹر کیږي یو نوی وکیل یا یو نوی کس راشي چې ټول نمخ کې هغه هغه ایکٹ هغه تخکار شي چې ان کیس دا سز کم عمل کوما نو ما سره دا دا کې دی شي لایک ما دلته نه ڈیموٹ کولی شي زما چې کم د ڈسمسل کې دی شي نو دا هغه کوڈ آف کنڈکٹ او ایکٹ دواړه به چې کم دی تاسو ڈسپلے کوي هر ارګنایزیشن کې صحیح ډېره مهرباني مهوش محب وخت راکولو چې رالی پروګرام کې مونږ سره شرکت وکړو د میمونه او د زینت بیبیو مې یو ځل بارخشن دا میډم هم یو ځل بیا شکریا ادا کوو چې مونږ سره پروګرام کې شرکت وکړو کتونکو دغه مسله صرف په سرکاري ادارو کې نه بلکې په غیر سرکاري ادارو کې هم دا ټولو ادارو کې دا څه نا څه مسله یو بل ته خلک جوړوي او په هغه مسلو په بنیاد باندې یا هغه کس کمپی تکړه وي د هغې په بنیاد باندې ورته څه ہراسمنٹ کولی شي یا دغسې نور څه وجوهاتو په بنیاد باندې یو کمزوري د انسان هر انسان کمزوري او کمزوري رامخته شوم په بنیاد باندې بیا نه صرف هغه د نوکرۍ نه وستل کیږي بلکې نور ورته هم یو شمېر مسایل چې کوم دی نو هغه جوړیږي که هغه د سینیئر په شکل کې ده که هغه د جونیئر په شکل کې ده جونیئر د خپل مفاد یا خپل نور مسایل جوړی سینیئرز لپاره او سینیئرز د جونیئرز لپاره همدغه وجه ده چې بیا مختلف قسمه کیسز راځي لکه څنګه چې میمونه سره په یو ان جی اوز کې شو دغسې مهوش ته چې کوم خبره
کا یا دین علاوہ زینت چکو مخبروں کا مختلف غیر سرکاری اداروں کی یا سمرا پرائیویٹ اداریم دی اغیی کسنا سا دغرنگ مسائل مختراج خو اصل پوہ چکم دنو اغا دا قانون دا اصل پوہ دا چی اغا دا قانون خبر دیو کنا بی اغیی پا حق لباندی آواز اخپل پورتکولشی و کنا مختلف اداری موجود دی او اغا ادارو تم بیا پا کار دا کچر دا سی سا کمپلین رازی دا سا شکایت رازی نو پا اغیی باندی بیا پورا پورا عمل درآمد پکار دی او هغه مسله د قانون لاندې هوارول پکار دی کتون کو پروگرام کې وړي شان دمه وښوي دی دمه نه پس راځو بیا به اف اے ٹی اف باندې پروگرام کې خبره ترې کوو جی کدن کو پروگرام کے ازل بیا ہر کلے دا ڈیر وقت نہ پاکستان لگیا رہے دا ترہ گرئی خلاف یوش مل قربانی ور کے او ترہ گری دا ملک نہ ختم اور دپارا نہ صرف پاک فوج بلکہ ٹول حکومتوں دا کوشش کرے دے چپ دغ علاقوں کی پخاس تو گباندے خیبر پختونخوا بلوچستان یا چ سمر زین ہم ترہ گرئی زپلی دی دل تک امن قائم شونن دا اللہ تعالیٰ پا فضل باندے دا پاکستان پر ٹولو تقریباً پر ٹولو زینوں کے امن چکم دین و آغا قائم شوی دی همدغې دپاره دا هلې ځلې جاری دي او په پاکستان باندې یو شمېر الزامات په تیرو وختونو کې لګېدلي وو د هغې په وجه باندې پاکستان په گری لسټ کې شامل شوی دی د هغې گری لسټ څه نقصانات دي څه وجوهات دي معاشي لحاظ سره پاکستان چې کوم دی نو کمزوری شوی دی هم په دغه وجه باندې چې گری لسټ کې موجود و او ایکسپورټ یا امپورټ دغه مسایل دي هم په دغه وجه باندې چې څوک هم کوم ملکونه هم په دغه لسټ کې موجود وي نو هغوی سره خلق تجارت چې کوم دی نو هغه ډېر په احتیاط سره کوي هم په دغه وجه باندې د وفاقي حکومت لخوا د پاک فوج لخوا مختلف یو شمېر ادارې دي چې لګیا دي اغی ملک کے دا نور امن قائمولو نہ صرف کوشش کی بلکہ پاکستان معنی سمرہ ہم الزامات لگی دلی دی دا اغی لرے کولو کوشش کی دنیا تداوی چی پاکستان اس امن دے بدل دے کہ وہ ہر قسمہ پہر تو گبان امن دے خو سا سفارشات دا ایف اے ٹی ایف یعنی دا فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس لخوا شیوی اوپ اغی کی پاکستان یوش مرکلر کری دی اغا مسائل او چی سمرہ سفارشات ورد خولو پاگے بانے لگیا دے کار کئی سمو دوڑان دے دا حماد پا ایف اے ٹی ایف اجلاس شو اغی کی حماد سر وفاقی چکم وزیر دے اغا پیش شو او خپل چکم سفارشاتو بانے ای کار کرو اغا ورطا وڑان دی کرو اس پاکستان تا تقریبا وہ اوٹو نا پکار دی دا دغی لس نا وطو دے پارا او اغی دے پس تا بیا پاکستان دا غٹول زامات لری شیو دا اللہ پا فضل وانے بیا تجارت یا جو سمرا ہم تجارت کی گیا نور سکی گیا نو اغا با پازدان طریقہ کی گیا لکا سنگا چے عام نور ملکون کی گیا گیا پا دغی حوالی سرنن سرخار پی خور کی یو آگاہی مهم شوی دے چے ایف ای ٹی ایف سشے دے او دغی نا وطول دے پار سزوری دی او پاکستان پاکستان تر اوسه پورې څه حالې ځلې کړې یو عام تن یا یو عام کس چې کوم دی یو عام وګړی هغه خپل په دې کې څه کردار ادا کولی شي همدغه رنګې هغه کوم کوم وجوهات دي چې د هغې په بنیاد باندې مونږ د ټیکس نه ځان بچ کوو مونږ د نور شیزونو نه ځان بچ کوو او د هغې په وجه باندې بیا زمونږ ملک نوم بدنامیږي دغه ټولو ته ضرورت دی او په دغې ورکشاپ کې د نیشنل بینک لخوا یا څه نور سماجي کارکنانو هغوی په دې حوالې سره خبرې کړې وي څه خبرې وي ایکشن فائنانشیل ایکشن ټاسک فورس څه شی دی او دې کې عام کس څنګه تنه دا کولی شي هغه خبرې تاسو ته ورو بیا به دغه موضوع مخ په وړاندې پوزو فیٹ ایف بیسیکلی جی ایک انٹرنیشنل باڈی ہے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کو کہتے ہیں یہ باڈی 1989 میں بنی تھی اور اس باڈی کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ دنیا کے اندر منی لانڈرنگ کو اور ٹیررسٹ فائنینسنگ کو روکا جائے دنیا کے اندر جتنی بھی جو منی لانڈرنگ اور ٹیررسٹ فائنینسنگ کے اوپر جو کنسرن ہے وہ یہ ہے کہ جی اس کی وجہ سے دنیا کے اندر انسٹیبلٹی ہے اور دنیا کے اندر جو ہے وہ بڑے انریسٹ ہے اور فنڈس کی موومنٹ ہی اس کا جو ہے بنیادی ذریعہ ہے بلیک منی وائٹ ہوتا ہے اور وائٹ منی پھر آگے ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز میں یوز ہوتا ہے سو فیٹ ایف نے جو ہے بنیادی طور پہ کنٹریز کی جو ہے رینکنگ کی ہوئی ہے اور رینکنگ میں اس نے کچھ کنٹریز کو ڈکلیئر کیا ہوا ہے کہ یہ کمپلائنٹ کنٹریز ہیں کمپلائنٹ کنٹریز وہ کنٹریز ہوتے ہیں جو کہ فیٹ ایف کی ساری ریگولیشنز کے مطابق کام کر رہے ہیں وہ ریگولیشنز جو ہیں وہ منی لانڈرنگ کو روکتی ہیں اور ٹیرف فائنینسنگ کو روکتی ہیں ان کا بنیادی تعلق ڈسکلوجر آف انفارمیشن کے ساتھ ہے ریگولیٹری فریم ورک میں آنے کے ساتھ ہے اکاؤنٹیبلٹی کے ساتھ ہے چیکس اینڈ بیلنسز کے ساتھ ہے وہ 49 ڈیٹیل ریکمنڈیشنز ہیں جو گرے لسٹ میں ملک ڈلتے ہیں ان کو وہ اس لیے ڈلتے ہیں کہ وہ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے اندر ان کے ہاں کنٹرول ایگزسٹ تو کرتے ہیں یعنی انہوں نے کنٹرولز بنا تو لی ہیں لیکن کئی امپلیمنٹیشنز کے ساتھ تھوڑی سی امپلیمنٹیشن میں کمی ہے امپلیمنٹیشن میں کمی ہونے کی وجہ سے ان کو گرے لسٹ میں رکھا جاتا ہے تاکہ لا بن گیا ہے قانون بن گیا ہے کنٹرولز بن گیا ہے لیکن امپلیمنٹ پراپرلی نہیں ہو پا رہے تو پاکستان کو انہوں نے گرے لسٹ میں ڈالا ہے اس وجہ سے کہ جی پاکستان کے اندر وہ چاہتے ہیں کہ کنٹرول تھوڑے سے امپروو کریں اگر یہ ہم اس کو فردر ٹائم لائن کے ساتھ کام نہیں کرتے تو اوبویسلی پھر بلیک لسٹ میں آپ جاتے ہیں تو بلیک لسٹ میں وہ کہتے ہیں کہ یہ کچھ نہیں کر رہے تو اس میں پھر آپ کے اوپر بہت ساری سینکشنز امپوز ہونے کا خطرہ ہوتا ہے
تو الحمدللہ آئی ایم ہوپنگ کہ جو اسٹیپ پریزنٹ گورنمنٹ لے رہی ہے اور جو اسٹیٹ بینک لے رہا ہے اور جو بینکنگ انسٹیٹیوشنز لے رہے ہیں آئی ایم ہوپنگ کہ جی ان شاء اللہ پاکستان بہت جلد ڈپلومیٹ لیول پہ بھی بہت اچھا کام ہو رہا ہے تو آئی ایم ہوپنگ کہ جی ان دا نیئر فیوچر ان شاء اللہ ہم گرے لسٹ سے نکل آئیں گے تمدا معلومات ورکڑو چھ کم دا فیٹ آف ریگولیشن دا بمونگا سنگا کمپلائی کو دا بسنگا لگا تاسو ایجوکیٹ ہم کڑ خلقہ چدا تاسو پخپلا باندیم لگا ردی کمپلائنس ہو کئی اوخکت تاسو سره کم خلق تی دا نور خلق تم دا خبر اور سوئی چ زمونگا وطن زمونگا ملک زمونگا بینک د داسې دهشتګردۍ نه د غلطو پیسو نه د دې شیونو نه بچ شي او د دې استعمال نه بچ شي او د دنیا ته مونږ یو صحیح تصویر وښایو جی کتن کو دنیا ته مونږ یو صحیح تصویر وښایو پاکستان په هر ډګر باندې په هر لحاظ باندې لګیا دی عمدغه خلکو ته وایي چې کوم قوانین جوړ شوي دي پاغې باندې عمل درآمد کیږي او لہٰذا د پاکستان به پورو پورو دغه کوشش وی چې دغه گریلسٹ نه پدی باندې وځي په دې حواله سره نور هم دغه سي اویرنس سیشنز پکار دي چې د اغې لوجه عام خلک خبر شي کچره د هونډي په ذریعہ باندې پیسې اغستلی یا دغه سي نور مسایلی چې په کوم باندې پاکستان بدنامي کی وی یا انټرنیشنل قوانین دي په غو باندې عمل درآمد نه کوي نو بیا د پاکستان نو بدنامي کی بیا پاکستان معاشي لحاظ سره خرابيږي په دغه سیشن کې په دغه دستوره کې نور سي شو زمون همکار محمد ارشاد صاحب مونږ سره د ټلیفون لاره موجود دی سره خبرې اترې کو نور اترې کو نور ارشاد صاحب نن چې کومه دغه دستور او شوا د گریلس نوې ستو لپاره پدې کې نور په څه خبر باندې زور راوړی شو ام خلک په دغه دستور کې شامل وکنه بالکل سلمان صاحب د دې دستور چې کوم د نېشنل بینک لپاره دا راجوړ کړی شو او هغه دا ویل دي چې کوم دغه ویلي په هغه کې کوم خلک دي هغه ته دا ویل شي چې تاسو دغه شانی دستورې ځای په ځای راجوړوي دا د افتتاح مطلب لومبه پروګرام او هغه دا ویل شي چې دا غشاني اګاهي پروګرامونه چې کوم دي چې څومره کاتدار دي د بینکونو د نېشنل بینک خاص او هغه ته پای کې تاسو دا شعور راولې چې دا غشاني هغه نور خلکو ته هم جام خلک دي هغه ته دا چې تاسو خپل خبره وکړه د هونډي چې څومره نقصانات دي بیا دا غشاني چې کوم تر فاینانسینګ سلمان صاحب دا یو ډیر دی دغه دې چې کوم تنظیمونه دي دا غشاني هغه تنظیمونه دي هغه ته په څه طریقه باندې پیسې رسی او هغه بیا په مختلفو اکاونټونو باندې یوز کی او دا نو دا مخنیوي لپاره هغه وایي چې دا قسمه اکټیویټیز به دوی کوي او سلمان صاحب دا چې کوم پروګرام نن نو پای کې دوی تقریبا د ټوټل یو کم 50 چې کوم سفارشات دي د اف نو باغې باندې خبرې اترې وشوې چې پای کې په ادارو کې شفافیت راوستل دي دا شان ټیرر فاینانسینګ مخنیوي کول دي دا شان د غونډې خبره کوم کو منی لاندینګ شو دا نو دا نور په کې هم پای کې شفافیت دی پای کې ډېر نور دغه چې پای باندې با خلکو ته ویرې سور کوي او هغه وی چې ټول د تردی د ما چې کوم د پاکستان اقدامات دي د اف ټی اف د واره نو هغه دا وی چې دا کافي دي او ان شاء الله امید دی چې نېشنل بینک شو د پاکستان حکومت شو جای کوم اقدامات دي نو موږ پر امید یو چې دغه پاکستان دا ګریلس نه وځي د ګریلس په چې کوم دا ګریلس د دې په اړه باندې دا وینا او چې کوم ملکونو کې مطلب دا چې دغه کی اکټیویټیز کی دغه شانی سرګرمیانی کی چې هغه د خلاف قانون وي د هونډي شو دا ټیر فاینانسینګ شو نور هم دا شان چیزونه کی نو هغه پالټریشن کې دغه ملکونه اخلي او هغه ته ټایم ورکړي چې تاسو په دې کې د خپل دې خلاف کاروایي نه وکړي او دغه چې کوم چیزونه کی دا قانون ته برابر کی ثم لین دین چکی یا تاسو د بینکونو په ترو کی هغه د هم وی چې تقریبا زمون په پاکستان کې او بیا خاص کری په ترخه خبره کوم وګو نو دیش کی کدا وسم چې د لین دین چې کوم نه هغه په دغه باندې کی په کیش باندې کی نو هغه وی چې دغه کیش دغه به هم مخنیوي کول غواړي دغه په ترو فرا په چینل د بینکینګ په ترو باندې چې کله دا کی نو هغه کې بیا دا وی چې دغه هم دغه شرط دی ګریلس نه دغه پاکستان او دین اړوي چې تر دې دمه چې کوم اقدامات دي نو هغه نه مطمئن دي دوی ان شاء الله دوی پوربې دي چې پاکستان به دغه ټیسټ نه وځي خو دوی چې کفرس کړه دغه د پاکستان دی لیس نه و نه وځي او خدای نه خواسته کړه ټیسټ راشي نو بیا په پاکستان باندې ډيري پابندي لګیدې شو د بلیک لیست د
دتلو بیا دغه مقصد دی چې پاکستان په دغه حق لمانی چې کوم د دې شرایط دي دغه حق لمانی کارونه نه کوي نو دوی پر امید دی چې دا چې کوم ډیره مهرباني محمد ارشاد صاحب چې تاسو موږ ته دغه دستوري په اړه باندې خبر راکړئ فاینانشل اکشن ټاسک فورس د پاره چې کوم آگاهي مهم شوې ده کوم دستور شوې ده باقي کې نن څه شوې دي تقریبا یو کم سلویخ ملکونه دي چې هغه په دغه فاینانشل اکشن ټاسک فورس کې دي په کې امریکا بارت ته همدغه رنګې نور یو شمېر ملکونه برطانیه په دې کې شامل دي د چین همدغه رنګې د یو شمېر عربو ملکونو او دې سره ترکیه ملیشیا په دې دعوه کړې ده وعده یې کړې ده پاکستان سره چې هغې به د پاکستان په حق کې اوټ ورکوي خامخا ځکه چې پاکستان کوم سفارشات پاکستان ته شوي پاکستان په هغې باندې زیاتره عمل درآمد کړی دی او انشاءالله چې دغې لیست نه به زر تر زره لرې شي دولس هوټونه د دغې دپاره په کار وي او څه حمایت کړی دی او تقریبا ونو روټینه چې کوم دینو هغه هم پکار دي چې کله اوس په شپاړسم تاریخ فروری باندې دغه خبره تر شروع کیږي د فاینانشل اکشن ټاسک فورس اجلاس کې یو دغه لپاره پاکستان وفد هم د 14 فروری نزی او دغه کې بشمولیت کوي تقریبا درې مسلسل اجلاس به کیږي او پای کې په پاکستان هم خپل موقف نه صرف پیش کوي بلکې په دغه والی سره به ووټینګ هم کیږي چې څومره هم دغه بیرونی یا د فاینانشل اکشن ټاسک فورس سفارشات دي هغه باندې نور هم عمل درآمد پکار دی او غواړو موږ هم چې د پاکستان د ګلیډس نه وایټ لیست راشي او کوم معاشي مسایل جوړ دي کوم معاشي پرابلمز دي هغه نه موږ زر تر زر لري شو د پاکستان اکانومي هم خشي کتونکو پروګرام مو ختم شوی دی الله پامان.